السلام عليكم. وس چې کله د یو بل سره خبرې کوي کنه په موبایل باندې نو ډیر زیات په احتیاط باندې به کوي، که اسې ګبم د یو بل سره لګي الفاظ به ډیر د احتیاط والا الفاظ استعمال، ځکه چې حکومت افیشلی اجازت ورکو ایجنسو لا چې تاسو د خلکو پون کالز ټیپ کولای شئ، د خلکو د یو بل سره چې څه خبرې کیږي هغه اورېدی شئ، د هغوی میسیجز کتلی شئ. دی خو وګوره، ګورنمنت آی ایس آی لا افیشلی اجازت ورکو آترائز کو تو چت دخل کو پون کالز او د اغوی میسیجز د نیشنل سکیورٹی د پارا د ریاست د حفاظت د پارا کتل شي، دا اجازت اغوی تا د وس پر افیشلی نو اوس وته افیشلی ملاو شو. خبر د کم زنه راو چت شو ګورا، دا بشرا بی بی دا د عمران خان صاحب کور والا اوس د دې خبرې شوی وي د پی ټی آی یو مخکنی لیډر سره چې د هغه نوم دی لطیف کوسا. د دې دواړو په خپل منځ کې چې کومې خبرې شوی وي نو هغه خبرې ریکارډ شوی وي او د هغې اډیو لیک شوی وه. زمون خو ټول ملک په اډیو لیک او په ویډیو لیک باندې روان دی. الله تعالی دی دا مسلمانان په دې پوهیږي کې دوی ته د عجیبه مسلمانانو ته دا پته نشته دی چې دا په اسلام کې دننه څومره عظیمه ګناه ده. دا خبره د عجیبه مسلمانانو ته پته نشته ښه. اینی هاو هغه اډیو لیک او ویډیو لیک خبره کې دا خبره هم راغله د دوی په خپل منځ کې سباس شوی او نو هغه اډیو راواغستلی شول او هغه لیک شول، نو په هغې باندې دوی وکړو په عدالت کې کیس. څه کیسې وکړو چې د آئین مطابق چې په آئین کې لیکلي دي په کلاس 14 کې چې ته د چا پرایویسی آف هوم شل بی ان وایولیبل، د چا د کور پرایویسی ته وایولیټ کولی نشي، د چا د راز خبرې د هغه په کور کې د راز کارونه دا ته راایستی نه شي، په هغې کې تا ته اجازت د سره شته دی نو چې ته د یو کس جاسوسي د هغه په کور کې دننه ورشي او د هغه په عامو کارونو کې د هغه په پرایویټ کارونو کې د هغه جاسوسي شروع کړي، دا آئین اجازت نه ورکوي. او زمونږ خبرې چې کمې شوې وي هغه اډیو لیک کول د دې کلاس وایولیشن کول دی، لحاظه دا چې چا کړی دی د هغې خلاف د کاروایي وشي دا غیر قانوني کار دی. صحیح شو ده. اوس د دې نه بعد داسې کار وشو چې جسٹس بابر ستار هغه آرڈر جاری کو چې یو سٹیٹ آفیشل تم دا اجازت نشته چې هغه د یو شهري جاسوسي وکي یا په هغه کې د چا مدد وکي. دا اکشنز ټول پروهیبیټډ دی، منی دی. او د هغې نه علاوه چې کوم سیلولر کمپنیز دي لکه زونګ شو، جیز شو، ټیلینار شو یا آر یو کمپنی چې دا آفرز داسې قسمه آفرز ورکوي هغې منی کړل چې تاسو د شهریانو ډیټا نشئ لیک کولی، چاله نشئ ورکولی، دا غیر قانوني کار دی، په دې باندې تاسو ګیرېدی شئ. دا آرڈر جاری کو بابر ستار په دقیق دوران کې راغی زمونږ قانوندان څوک اعظم نذیر تاړل. هغه وایي چې یاره نیشنل اسمبلی انفارم شوې ده چې ګورنمنت آفیشلی اجازت ورکوي ایجنسیانو له چې تاسو د خلکو پون کال ټیپ کولی شئ، د خلکو میسیجز کتلی شئ. دا په پرایویسی کې نه راځي. د دې اجازت ځکه پکار دی چې د سټیټ د ریاست د سیکیورټی لپاره دا ډېر زیات اهم دي. څنګه دام په قانون کې شته دی او هغه قانون دا دی چې په کلاس نمبر 54 کې دغه اکټ 1996 چې د سیلولر کمپنیز د پاره جوړ شوی دی د هغې په کلاس نمبر 54 کې نیشنل سیکیورټی کې ته وګورې که نه، نو په هغې کې لیکلي دا دي چې ان د انټرسټ آف نیشنل سیکیورټی د ریاست د سیکیورټی د حفاظت د پاره د فیډرل ګورنمنټ مے اتھرائز اینی پرسن آر پرسنز ٹو انٹرسپٹ کالز اینڈ میسیجز. فیڈرل ګورنمنټ اتھرائز کولی شي یو کس یا څه کسان چې هغه د خلکو پون کالز اوریدلی شي دا اجازت ولا ورکولی شي. ولې؟ ځکه چې په دې کې په منځ کې که چېرته کې دهشتګرد د یو بل سره خبرې را خبرې کوي د ریاست خلاف بغاوت کوي یو پلین جوړوي نو چې د هغې کالز مونږ اوریدلی شو، نو دا خبره په آئین کې دننه شامله ده، په قانون کې دننه شامله ده. د هغې مطابق ګورنمنټ اوس اجازت ځکه آفیشلی ورکو ایجنسو چې تاسو د خلکو پون کال او میسیجز کتلی شئ. اوس که مونږ د اسلام په روح سره وګورو کنه چې زمونږ دین مونږ ته سوی، نو تا ته پته شته ګوره په دې باندې هیومن رایټس عالم بلا شی را پاسې دل هغوی په غوبل شورو کو چې دا خو د هیومن رایټس خلاف دی، ته یو سړی پرایویسی څنګه لیک کولی شي، د سړی پرایویسی ته دننه څنګه تللی شي. ټیک د هیومن رایټس والا د انسانانو حقوق د پاره کار کوي، ډېر بهترین کار کوي، خو زمونږ په حساب سره خو د ټولو نه بهترین انساني حقوق په قرآن او په حدیث کې دننه پراته دي. د هغې نه سیوا انساني حقوق بل چا سره هم نشته دی او نه په هغه باندې څوک دونه ښه پوهېږي د قرآن او د حدیث نه. لحاظه که مونږ قرآن طرف ته توجه وکړو نو په قرآن کې هم دقه لیکلي دي په سورې حجرات کې په آیت نمبر 12 کې چې ولا تجسسو او جاسوسی مه کوئ. د چا جاسوسی مه کوئ، د یو مسلمان جاسوسی کول اجازت تا ته نشته دی. اډیو لیک، ویډیو لیک، د ته د کیمرا فټ کړل د هغه پون کال د ټیپ کو هغه دی لیک کو خلکو ته دی واورو خلکو دی وشرمو، د دې اجازت بالکل مؤمن مسلمان ته د سره شته دی نه. دا په قران کې اړر دی خو دا عجیبه مسلمان ته خبري. اوس د دې د تشریح لپاره که زه تاسو ته حدیث ویم کنه، نو حدیث پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایلی دی ګوره: اذا نذر بغیر اذن تو
تفقع عينه کچا بغیر د اجازت نه بغیر اذن بغیر د اجازت نستا کورتا او قتل سرو مورو کې درشلو کې یا پچاو د ماو د کې دروي قتل نو تد اغستر ګرو باسا اجازت تا تشته ده ته سوچ کو چې د جاسوسي خلاف سونه سټریک اکشن ده د پرایویسي د لیکو خلاف سونه سټریک اکشن ده په اسلام کې دا په بخاری شریف کې مداسې ده پاغي کې الفاظ ده دي پاغي حدیث کې که چا د چا په کور کې وکتل کنه په سرو مورو وغیره کې چا وکتل او دو په کاڼو باندې هغه ویشتلو او د هغه سترګ ولګېدله او سترګې خرابه شولې ووته نو په بخاري شریف کې الفاظ دي لا دیت له په ده باندې دیت نشته دی دی ګناهګار نه دی ځکه چې هغه غلط کار کو هغه جاسوسي کوله د ده پرایویسي ته دننه ورننوتلو په چاو د سرو وغیره کې د ده کور ته دننه کتل نو په اسلام کې دا اجازت خو نشته چې ته د یو مسلمان جاسوسي وکې د هغه پرایویسي دا د هغه پرسنل کارونه دي هغه ته دننه ورننوځي هغه خبرې روباسي او بیا په خلکو کې مخورې کړي دا هر ګز منی دي بالکل منی دي په سختۍ سره منی دي خو په دې کې یو خوبل هم شته که د سټیټ د سیکیورټي دپاره په حقیقت کې د ریاست د سیکیورټي دپاره نو د ریاست د سیکیورټي دپاره د دشمن خلاف جاسوسی کول خبره ته غوږ کېده د دشمن خلاف جاسوسی کول چې څوک د ریاست خلاف بغاوت کوي یا د ریاست ماتولو یا د ریاست کې دنه سره دهشتګردي واقعیت پیلاوخلو لپاره کوشش کوي نو په هغه باندې ته جاسوسی کول چې هغه په اسلام کې مطالعه اجازت ملاویږي ځکه چې پیغمبر علیه الصلات والسلام پخپل دشمنانو پسې خپل صحابه کرام چې هغه د هغه انټلیجنس او پیغمبر علیه الصلات والسلام خپل یو انټلیجنس جوړ کړو پسې به لګل لکه مثال کې طور پر عبدالله بن عتیق رضی الله تعالی عنہ مشهور حدیث ته جاغه یو زیت لګل یو قلی ته چې دا غ زینه د خلکو معلومات وکي واپس راوړي او دا غ زینه د انګلیو بیا غ پکې پرخ راغلی پیغمبر اسلام په لاړیو مګل غ ټیک شو مشهور حدیث ته نو هغه تل څه لګل جاسوسی لا خو د دشمن جاسوسی لا جاغه د سټیټ خلاف د ریاست خلاف د مسلمانانو خلاف د انصاف خلاف ظالم را پاسیدلو نو دا هغه د پاره جاسوسي بیا روا و د قشن د کې د قریش بچ کله د مدینه منورې ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هجرت وکړ کنه نو قریش براتل د دوی سره به جنگونه کول کنه لکه غزوه بدر شو غزوه احد شو غزوه خندق شو د دې په دوران کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دشمن تعداد سونه دي سونه اسلحه د وسره څنګه دي د ائیډیا چې تاسو سره نه نو جنگ خو نشي کولې نو د دې ائیډیا غستو د پاره به یو کس ولې ګول ته چې دا غي جاسوسي وکي و خبر دلته کې راوړي هغه مشهور یو قبیله تیار کړو یو گروپ تیار کړو پیغمبر علیه السلام چې لیږلو مکی ته لیږو د قریش د جاسوسۍ لپاره د هغې حالات د جایزې اغستلو لپاره چې واپس راشي او په منځ کې پسې هغه حزیل نوم یو قبیله او هغه ورپسې شوی او دام یو مشهور حدیث دی نو د هغې نه تا ته پته لګي چې جاسوسي کول بیا په ځینې حالاتو کې که د سټیټ خلاف په حقیقت کې څوک راپاسي او د سټیټ خلاف بغاوت کوي د امن نظام ګډوډ کوي دهشتګردي پیلاوخي د خلکو اینه تویي د انصاف خلاف یو ظالم را پاسي نو هغه باندې جاسوسي کول د هغه بالکل اجازت دی هغه بیا ته کول ځکه چې هغه ته د انصاف لپاره کې اوس راته تاسو وایي چې دا کم سټیپ حکومت هغه ستدي چې ایجنسۍ له اجازت ورکو چې آو ته د خلکو د ټولو خلکو د عامو خلکو پون کال ټیپ کولای شي د هغو میسیجز کتلی شي دا د حکومت قدم صحیح دی که نه دی د دلیل سره خپله خبره په کمنټ سیکشن کې وکړه. جزاکم الله خیر.